السلام علیکم دوستانو، خدای دې چې روغ او جوړ به راځئ نن په دې ویډیو کې د فوټوشاپ پروګرام د ټولز پاته برخه وایي چې په تیرو درسونو کې مو د ټولز باره کې مکمل درسونه ویل دي چې نن یې هم د ټولز داسې بې له کوم سکیپ څخه د ټولز اړوند درسونه وایو. که مو زموږ چینل ته اوس نه سبسکرایب کړئ نو ضرور سبسکرایب کړئ تر څو راتلونکي ویډیوګانې پر تاسو ته پر وخت ورسېږي. او دا دې هم درڅه هېره نه وي چې زموږ چینل کې موږ هره ورځ د ورډ، ایکسل، اکسس، پاور پوینټ او فوټوشاپ او کورل ډرا ویډیوګانې پورته کوو چې تاسو کولی شئ هغه هم راسره تعقیب کړئ. ښه، تېره ورځ مو د برش پورې ویلې وه. برش چې څنګه کار کوي، نن د برش د اوله سر څخه شروع کوو. ښه، برش څنګه کار کوي د دې په دې درس کې اول هم برش دی. برش داسې کار کوي که موږ غواړو چې ځای ته رنګ ورکړو نو کولی شو چې هغه ځای ته ګور رنګ ورکړو. کولی شو چې د برش سایز د دې د چپه کلیک په کولو سره ورغټ کړو یا یو کوچنی کړو. ګور کولی شي رنګ یې د دغه څخه ورته وټاکئ، رنګ د دې ځای څخه ورته وټاکئ. او دوم ګور کولی شي دې ځای څخه د اول سر څخه د برشو نور ډولونه ووینئ. ګورئ برشونه ډېر ډولونه لري چې ګوره ډېر ډولونه لري چې دا په ډیزاینونو کې بیا وایي د خیر سره. زموږ د درسو اړوند موږ په هفته کې 2-3 ډیزاین هم اپلوډو، پسې بل شی انشاءالله نه وي پکې پاته په برش کې. کولی شي د برش هغه کوم د خج په لیکئ دا کولی شي چې د دې لارې څخه ورخام کړئ یا ورتیز کړئ. ګوره څونه خام شو، کولی شي د هغه لارې څخه بېرته ورتیز هم کړئ 100%. خو برش اکثر وخت باید په کم اندازه کار شي. پسې پنسل ټول دی، د دې د پنسل څخه کولی شئ چې ګورئ دلته برش وټاټکئ، دا هم لکه هغه برش چې مو ویلي وو د دې دا هم کولی شئ. ګوره داسې دا په داسې شکل یې کاروئ. ښه، او کولی شئ د دې ځای څخه دغه ورته وټاکئ او کولی شئ د دې لارې څخه رنګ ورته وټاکئ. یو بل عکس را خلاصوو. تاسو وینئ ګوره برش د پنسل په واسطه کولی شئ سپین او رقم راوړئ یا سپین لیر په کنټرول ان سره راخلاص کړئ، په هغه باندې هم کار کولی شئ. د هغه څخه وروسته کلر ریپلیسمنټ دی. کلر ریپلیسمنټ داسې کار کوي. یو بل عکس راوړو. کلر ریپلیسمنټ داسې کار کوي که زه غواړم داسې 3 رنګ ور واړوم نو زه د دې لارې څخه کولی شم په دې ځای کې رنګ ورته سلیکټ کړئ. غواړم چې داسې رنګ ورکړم. اوکې، دی د خپل ځای چې کوم دی تر هغه نه وځي. ګوره چې ډېر دې خوا ته راونه باسئ، خپله نه وځي. ګوره د 3 رنګ یې سره ور واړوئ. ګوره کالو رنګ دی، ګوره کولی شئ کالو رنګ هم واړوئ. بس دا رنګ غواړئ، که غواړئ د بیکګراونډ رنګ واړوئ د هغه رنګ هم واړولی شئ. پسې میکزر دی، دا داسې کار کوي که غواړئ چې یو ځای ګوره دا رنګونه داسې سره ګډ وډ کړئ. ګوره دا رنګونه داسې ټوله سره ګډ وډ کړئ. د هغه څخه وروسته چې دا هم په خپله په ډیزاینونو کې ډېر استعمالېږي چې اکثر وخت موږ که زموږ د یو بل چا عکس موږ په عکس کې راغلی نو غواړو چې هغه ایسته کړو یا کاپیرایټ قوانین راځي، د هغه دپاره بیا موږ دا میکزر ډېر وخت استعمالوو. پسې کلاون دی. کلاون څنګه کار کوي؟ ګوره فقط مازې الټ ونیسئ او کلیک ورته وکړئ. نور دغه عکس هسې سر کاپي شو چې که بل عکس ته ولاړ شئ ګوره اوس که دغه عکس دلته هم کولی شئ. ګوره مازې کلیک ونیول سره دغه عکس ګوره دلته هم کولی شئ پرنټ کړئ. اوس په کار پوه شوست. موږ چې د مخه ویلي وو هغه داسې وو چې خام یې راوځي. ما څه ویلي وو چې په راتلونکي کې داسې څه وایي چې هغه
خامې نه راوځي، تیزې راوځي. د هغه څخه وروسته چې شي لرو پیټرن سټمپ دی. که ځینې ځایونه ګوره زه غواړم چې دا ټیر ته داسې یو ستاسو یو څو کوچنی کړم، غواړم دا ټیر ته داسې ګوره داسې پیټرن خپله جوړ شکلونه دي. که غواړې د هغه ځای څخه شکل ورکړې یا دغه مځکه چې کومه ده دغه مځکه باندې ګوره دلته کولی شئ د دې څخه نور شکلونه ورټ کړې. ګوره دا بیا موږ په تعمیرونو په داسې ځایو کې چې موږ غواړو یو عکس جوړ کړو نو په هغه ځای کې بیا دا ډېر ښایسته راځي چې هلته یو کوچني کوچني ځایونه ورته انتخابوو او هغه ځای کې ګوره داسې جوړوي. د دې څخه وروسته ګوره دا پلوت دا اوپیسټي ده چې دا شیان موږ ټوله ویلي په دا نور دغه کې. د هغه څخه وروسته هسټوري برش دی. هسټوري برش څنګه کار کوي؟ هسټوري برش که موږ دا د پنسل پاک پر کم کار کوي. دلته موږ ګوره دا کوم شی چې موږ لیکلي دي دا شی د هسټوري برش په واسطه پاکولی شو. ګوره موږ یو ځای یو شی لیکلی ګوره هغه د هسټوري برش په واسطه پاکولی شو یا خپله مو اضافه کړی ګوره کله د دې هم اوپیسټي ورزیاته کړي. اوس 100% دی معنا په مخ یې ختموي هغه شی. که غواړئ داسې ګوره نیم خامه دې ورکړي ګوره داسې نیم خامه یې کړي لږ یې د رنګ ور خام کړي. ګوره چارڅونه به بیا کلیک ډېر پرې کوئ برای بیا پر مخ وکړي. د دې څخه وروسته آرټ هسټوري برش چې دا خپله ګوره دا خپله رنګ ور اضافه کوي. هلته چې تا هر رقم د پورته اخیستی هغه رقم رنګ درته اضافه کوي. ګوره داسې ګډوي دا رنګونه ګوره داسې یو دغه جوړوي. د هغه وروسته پنسل پاک دی. پنسل پاک اریزر دا څنګه کار کوي؟ ګوره دا ګرسره زموږ عکس یې راپاک کوي. نو د دې لپاره به موږ څنګه طریقه کوو؟ کنټرول زید به ووایو چې دا شیان ټول ختم شي یا پر ټول موف ټول به ودرېږو او F12 به وو. ګوره ټوله ختم شوله. راځه دغه عکس چې دی دا به سلیکټ کړو. ښه دا عکس اوس په موف ټول به ودرېږي. لاک به یې خلاص کړئ. اوس به دغه عکس چې دلته مو ایډیټ کړی دا به داسې لاندې راولئ. موف ټول ولاړ یاست دا به مزدور دی. ګوره هغه عکس یې دې خواته یووئ. اوس به د هغه څخه وروسته دغه که موږ غواړو چې برش پر باندې کړو پر پنسل پاک پر باندې ګوره پر دې باندې بیا موږ کولی شو ګوره یا سر ویښتان کولی شو. ګوره د هغه څخه وروسته بیکګراوند اریزر دا ګرسره د بیکګراوند چې کلیک وکړو هغه ځای ګرسره اریز کوي ګرسره لیر ته یې اړوي. اوس به پر عکس ودرېږم بیا ګوره ګرسره یې پاک کړئ. دا چې دی دا به موږ اکثر وخت په دغه ځای کې وایو چې بیکګراوند ریموف کوو. پسې میجیک ټول دی دا ګوره د یوه ساحه چې ده دا ټوله په د یوه رنګ چې کومه ساحه ده ګوره هغه ساحه ټوله سلیکټوي. ګوره په دغه رنګ چې کومه ساحه ده هغه رنګ ګوره ساحه ټوله سلیکټوي. ګوره داسې دا د ژر سلیکشن لپاره خلک استعمالوي. د هغه وروسته چې ډېر ښایسته سیټینګ دی د ګریډینیټ ټول دا به راتلونکي درس ته زموږ تر بیا د خدای په امان که کوم پوښتنه درلوده کولی شئ چې په کمنټ کې څخه وکړئ او یا په مسنجر کې زما څخه په واتساپ په مسنجر کې کولی شئ زما څخه پوښتنه